د کابل گردیز لوی لاره چې هر ورځ پرې پکتیا، خوست او پکتیکا ولایت ته سلګونه موټر تګ راتګ کوي. دا لوی لاره له تیرو درو کلونو راهیسې د لوګر په ولایت کې نامنه شوې، چې وسلوال طالبان لوی لارې ته راوځي او د امنیتي ځواکونو په قطارونو ډله ییز بریدونه کوي، چې د لوګر اوسیدونکي او په دې لاره مسافرې د امنیت د ټینګښت غوښتنه کوي. بلکل نږدې شاید ځکه چې دغه ته روځي ورځې مو لارې امنیت نشته، ورځې مو ګړبړ وي، ورځې مو ایسور وي، مو خپل آپ کې په ګنټې ګنټې ویلول وي، ورځې مو انتظار کړي ملي امنیت د امیر داسې امنیتي ځواکونه چې باید کوشش وکړي، محنت وکړي، باید دغه شی لاره امنیت کړي. د کابل او د گردیز لاره چې کومه ده، دا ډېره نامنه شوې ده، باید ډېره توجه ورته وشي. په دې باندې د څو ولایتو لاره ده دومره نامنه شوې ده، هر وخت کې هر وخت ډار وي چې دې کې هر چا ته خطر پېښ شي، او هره ورځ په دغه باندې جنګي دا ډوزي هر وخت په دغه باندې څلورویشت ساعته احتمال وي چې جنګي او داس ډوزي، او خلک ډېر ورسره په تکلیف کې ډېر په ډار کې دي. په لوګر ولایت کې د لویې لارې په تړاو باید ووایم چې په دې وروستیو کې واقعا د لوګر لویه لاره ناامنه شوې، او کله کله مخالفین خپل تحرکات لري په دې لویه لاره کې. نو دغه سبب د دې شوې چې خلک واقعا اندېښمن دي د لوګر وضعیت ته. په لوګر کې د 203 تن در قلي اردو اړوند د څلورمې پلې لیوا قومندان ډګروال عبدالمتین حسنخیل وایي د لارې د امنیت لپاره یې د شپې او ورځې ګزمې زیاتې کړي، چې د تیرو کلونو په پرتله یې امنیت ښه بولي. نوموړی زیاتوي چې په هغو ځایونو کې به په لنډه موده کې نوې پوستې ځای پر ځای کړي چې امنیتي ننګونې په کې لیدل کېږي. مشکلات عمره نه دي، لکه خلک چې دا وایي، لکه موږ په وضعه باندې حاکم یو، په هغه ساحو کې چې مخکې دښمن تمرکز کاوه یا مداخله کوله، یا ساحو ته راته په هغو ساحو کې موږ خپل قوتونه جای په جای کړي دي، او تازه پلانو کې مو بیزونه ورته نیولي دي چې تقریبا او بیزه راځي په دغه مکمل شاره دي نو لمبردو باندې هغه بیزونه مشترک دي، امنیتي ملي دي، پولیسي ملي دي، اردوی ملي مشترک بیزونه دي چې هغه بیز کولای شي په علاقه کې مثال ګازمان اجرا کړي، کمینه هم اجرا کړي، او خپله په هغه ساحه کې عملیات هم وکړي. یوازې د کابل گردیز لویه لاره نه ده چې خلک په لوګر ولایت کې ترې د ناامنۍ په تړاو شکایتونه کوي، بلکې د لوګر د درو ولسوالیو لارې هم ناامنه دي چې ازرې خروار او برکې برک ته خلک په اسانۍ پرې تګ راتګ نشي کولی.